نو راځو اوس چې مونږ کوم فلیکس سیستم وي داغه پر اساس باندې مونږ یو فارم ډیزاین نو چې څنګه مونږ کولای شو یو ریسپانسیو فارم ولرو چې کوم هغه کې مونږ سره فیلډز موجود دي او هغه کې کوم لیبلز مونږ سره موجود دي هغه باید مونږ سره په څه ډول ریسپانسیو راتلی شي او هغه مونږ څنګه کولای شو په صحیح طریقې سره جوړ کړو نو د هغه لپاره به مونږ لومړی فارم اخلو نو د فارم لپاره زه راځم هډ سیکشن ته او دلته به څه کوم فارم ټیګ اخلم او فارم ټیګ کې به د نن چې اخلم انپوټس اخلم نو د دې له خاطر چې مونږ هر څه منظم ولرو نو دلته به زه یو د واخلم او هغه دفته به کلاس ورکوم فارم ګروپ ځکه په یو ګروپ کې به موږ سره دوه شیان یو به د فارم لیبل وي او بل به د فارم انپوټ وي فارم لیبل کې به موږ سره لیکل شوی وي چې مثال یوزر نیم او فارم انپوټ کې به موږ هغه یوزر نیم اخلو نو د ګروپینګ لپاره یو د واخلم هغه دفته کلاس ورکوم فارم ګروپ نو فارم ګروپ می واخصو په دې کې به زلمړی یو لیبل اخلم او دغه لیبل به د چی لپاره د یوزر نیم لپاره وي او هم دې کې دنه یو انپوټ اخلم ټیب به موږ سره ټیکسټ وي نو دا موږ سره مکمل موږ چې څونه دغه اخلو انپوټس اخلو نو هغه به موږ دغه سي هم دغه یو کلاس کې به اخلو چې فارم ګروپ دی نو بیا هم د اخلم او هغه تم دغه کلاس ورکوم چې فارم ګروپ نو دا مور ورکړو او تر اعظم چې لیبل ورکوم او لیبل کې د تلیکم مثال د خبره یوزر نیم نه لیکو د تلیکم چې فرست نیم ځکه غواړم چې فیلډز موږ سره زیات وي او دلته راځم ورته لیکم چې لاست نیم او راځم یو انپوټ اخلم ورته د دې به هم موږ سره ټیب ټیکسټ وي راځم د یو بل فارم ګروپ اخلم او دلته راځم ورته لیبل اخلم او دې ته به لیکو چې مثال ایمیل لپاره به یو انپوټ اخلو او ټیب کې ورته ایمیل لیکو یو بل فارم ګروپ اخلو او دې کې دنه لیبل اخلو لیبل کې به مونږ ورته لیکو مثال فون نمبر او انپوټ به اخلو او انپوټ د مونږ سره ټیکسټ وي او دلته راځو یو سلیکټ اخلو نو سلیکټ به مونږ فارم ګروپ کې اخلو فارم ګروپ د دې بیا په مطلب پوهیږئ دا فارم ګروپ کلاس زه ولې اخلم دا مخکې چې سیسس ته ولاړ شو بیا تاسو به پوهیږئ نو دې کې یو سلیکټ اخلم دا نور شیان زه ځکه لرې کوم چې کوډ صفا وي تر څو تاسو کنفیوز نه شئ دې کې به زه اپشنونه واخلم لومړی اپشن چې دی هغه به زه ورته ولیکم چې select country او دلته لیبل ما وانه خو نو دې ته به هم زه لیبل واخلم ورته به ولیکم چې country او دې کې به بل اپشن زه واخلم مثال افغانستان وای دې کې موږ سره country پاکستان ایران انډیا یو اس اے یو کې او یو بل به واخلو یو ای دا هیوادونه شو موږ سره اخره کې به موږ راشو یو بل فارم ګروپ به واخلو د فارم ګروپ او دې کې دنه به زه واخلم بټن او بټن ته به د ورکوم مثال سیو د سیو نوم ورکوم دا ثبتو د دې چې کوم سره کوډ دی دا پات دی دا به زه کاپی کړم راوشم براوزر ته دلته به پیسټ کړم نو اوس موږ سره دا کوم فارم چې موجود دی هغه موږ سره په دې شکل موجود دی په دې کې به موږ چې کوو سټایلونه وکړو نو په دې کې چې دا موږ یو کام انشا دا خسته ده چې د ټولو ته موږ یو دا ټول موږ یو دف کې اخسته هغه دف ته موږ کلاس ورکړی دی فارم ګروپ او د دې په واسطه به موږ ډیر کارونه تر سره کوو نو راځو دلته موږ ورته CSS لیکو او CSS هم دلته زه هډ سیکشن کې ورته لیکم نو هډ سیکشن ته راځم او دلته بچیا کو سټایل ټیګ به شروع کوو او سټایل ټیګ کې به دې لچیا کوم CSS لیکم نو لمړی کار به دا کوم زمونږ د دې پاڼې چې کوم مرجن دی هغه به ختموم او بل دی چې کوم فند دی هغه به ولټاکم او د مکمل باډي له به چیک کوم یو رنگ ورکوم نو هغه به موږ چارته ورکوم هغه به موږ باډي ته ورکو نو باډي ما انتخاب کو باډي ته به لومړی چوک مې چې کوم مرجن دی هر طرف نه هغه به زیرو کړم بل بل له فند فیملیز وټاکم چې هغه موږ سره ایریل هلویټیکا او سنسریف دی او بل چې د موږ سره بیک ګراوند کلر به دی لا ورکوم چې بیک ګراوند کلر مثال لایټ بلوز ورته لیکم نو دا به موږ سره مکمل دی باډي هغه سیټینګ اوس زه غواړم چې موږ سره دا کوم فارم ماخسته د دې صفحې سنټر کې وي
نو د هغه لپاره موږ له فلیکس څخه استفاده کوو هم دغه باډي کې راځم وایم د دې باډي چې کوم ډسپلی د هغه د موږ سره فلیکس شي نو دې سره زموږ د باډي کې څه ډاټا د هغه به فلیکس اټمز شي او زه غواړم چې دا د موږ سره هوريزونټلی دلته سنټر کې وي نو زه دې لپاره لیکم چې جسټیفای کنټنټ او جسټیفای کنټنټ سنټر اخلم چې کله راشم ریلوډ کړم نو هغه به موږ سره سنټر ته راشي او زه غواړم چې ورټیکلی هم دا موږ سره دلته سنټر کې وي نو د هغه لپاره زه راځم ورته لیکم چې الاین آیټمز او آیټمز کې سنټر انتخابوم نو دا به موږ سره کار نه کوي دا ځکه موږ سره کار نه کوي چې د دې صفحې تر اوسه هایټ نه دی معلوم د امدونه هایټ اخیسته سونه چې د موږ سره موجود دی که زه راشم او د فارم ته که زه دې باډي ته دغه ورکړم بارډر ورکړم بارډر 2 پکسل سولید ریډ نو ګوره موږ سره د دې هایټ وسونه دی د دې هایټ همدونه دی نو دا ځکه موږ سره دې طرف ته رانغی د دې له خاطره چې د دې هایټ د موږ سنټر ته راولو نه دی له موږ هایټ ورکو خو 100 ویو پورټ ورکو یعنی څوک چې دغه ویب سټ خلاصي د دې چې د ډیوایس کوم سکرین وي د هغه په اندازه به موږ دغه دی له هایټ ورکو نو زه راځم هم دلته ورته لیکم چې دا دغه بارډر به تل کومه کمنټ میکرو او لاندې ورته لیکم چې شو کته لاندې ورته لیکم چې هایټ ورکا او هایټ بسونه وی 100 ویو پورټ بوي ویو هایټ پورټ بوي دا ما ورته ولیکو نو دا موږ سره سنټر ته راشي ځکه دې چې کوم مکمل سایز هغه اوس دیزي پورې دی هایټ د دې نه نیوله دي صحیح نه تر دیزي پورې دی او ویډ دیزي نه نیوله تر دیزي پورې دی نو اتومات زموږ چې کوم فارم هغه موږ سره دلته سنټر ته راغی نو دا موږ سره د باډي ټول کارو اوس راځو مونږه فارم باندې کار کوو نو زه راځم فارم مونږ سره دا یو فارم دی نو ډایرکټ فارم لیکم او فارم ته زه ورته وایم چې بیک ګراوند کلر ولومړی ورکو بیک ګراوند کلر به د دې مونږ سره وایټ وي نو دا به مونږ سره وایټ بیک ګراوند کلر کې راشي دله به زه پیډینګ هم ورکړم هر طرف نه 1.5 فریم هر طرف نه به 1.5 فریم پیډینګ واخلي او دله به زه ویټ ورکړم او د دې ویټ به مونږ سره شي مثال د خبرې 80% نو دا به د صفحې 80% واخلي او د دې چې کوم هایټ دی هغه مونږ سره به داغه نه اټو دی سونه چې پکې ډاټا ده هغه مره به د دې مونږ سره هایټ وي اوس راځو بل کار کوو او بل کار دا چې مونږ به فارم ګروپ باندې کار کوو چا باندې به کار کوو فارم ګروپ باندې کار کوو نو فارم ګروپ لپاره بزرا شم لمړی فارم ګروپ برا واخلم دلته موږ چې فارم ګروپ راخسته دا موږ ته ټولو ته راخسته نو دلته راځم او ته چې موږ سره کوم فارم ګروپ د کلاس د موږ سره فارم ګروپ لمړی زه د لچې ورکوم بارډر ورکوم تر څو تاسو په طریقه پوه شئ چې موږ تاسو سکیږي 2 پکسل سولید ریډ نو دا موږ سره ګوره مکمل فارم ګروپ دی صحیح شو د دلته چې موږ سره ډاټا موجود دی هغه تیار دی فارم ګروپ کې دی اوس دغه فارم ګروپ زه غواړم چې شکړم د ته زه غواړم چې ډسپلی فلیکس ولیکم سره لپاره د دې له خاطره چې دا کوم انپټ د لاندې راشي او دا کوم لیبل چې دی هغه د انپټ د پاسه دی صحه کې راشي نو د لپاره بځد لومړی د فارم ګروپ فلیکس تاړم او بیا به د ډایرکشن چې دی هغه کالم تاړم نو اتومات څو کار به وشي یو کار به دا وشي دا بر لاړ شي بل کار به دا وشي دا د کوم انپټ د به مکمل د فارم ګروپ چې څونه صحه د ټول براونی سي نو زه راځم چې کوم د فارم ګروپ ته او تلګم چې ډسپلی به موږ سره فلیکس شي نو دا به مکمل موږ سره فلیکس شي او دا غنه علاوه او د کې بچو شي دغه چې کوم موږ سره ډایرکشن دی د فلیکس چې کوم فلیکس ډایرکشن دی هغه به موږ ورلا بدلو فلیکس ډایرکشن نو فلیکس ډایرکشن به موږ کالم تاړو نو د سره سو شو د سره دا کارو شو چې زمون کوم د بدا کلر ته بند کړم بیرته نو دلته موږ سره دا کارو شو د موږ چې کوم هغه لیبل او هغه بر لاړو او دا کوم انپټس چې هغه مکمل د فارم ګروپ چې کوم ویډ د هغه ټولي واخستو نو دا اوس چا پورې ډیپند دی دا کوم انپټ چې دا چا پورې تړلې دا د فارم ګروپ پورې تړلې کله دی ویډ د فارم ګروپ ویډ ډیریږي نو دا انپټ بم ډیریږي کله هغه ویډ کمیږي دا انپټ بم کمیږي کله د فارم ګروپ هایټ ډیریږي نو دا انپټ بم ډیریږي که هغه کمیږي دا انپټ بم کمیږي دا موږ دی پورې ډیپند کړه ویډ خو په حال کمیږي او ډیریږي هایټ کې فرق نه راځي ګوره کزه راشم د فارم ګروپ ته ورته ولي کوم چې مثال ویډ کم کړه او ویډ سو د اوس موږ سره 80% کزه دا 50% کړم سیو کړم دا خو د فارم دی موږ سره یار فارم ګروپ ته برازو کزه راشم د فارم ګروپ ته ورته ولي کوم چې د دې کوم ویډ هغه کم موږ سره ویډ کړم مثال 50% سیو کړم نو ګوره اتومات مونږ سره د انپټ چې کوم ویډیو هغه هم مونږ سره کم شو نو د دې چې کوم ویډ د هغه چا پورې تړلې فارم ګروپ پورې تړلې ده نو دا یو مسله شو مونږ سره اوس مونږ غواړو د دې چې کوم هایټ د هغه د هم مونږ سره د فارم ګروپ پورې تړل شي یعنی کله چې مونږ فارم ګروپ ته هایټ ډیرو نو د انپټ هایټ ډیم ډیر شو چې کله مونږ فارم ګروپ ته هایټ کمو نو هغه هم کم شي نو د هغه لپاره به چې شي کومه د هغه لپاره به راځم ورته چې ما کوم انپټ اخیسته او سره چې ما کوم سلیکټ اخیسته او سره چې ما کوم بٹن اخیسته دا درې واړه براواخلي او د دې چې کوم هایټ دی
هغه به 100% وساتي. پرسنت مطلب دی د خپل پیرنټ نه هایټ اخلي. د دې پیرنټ څوک دی؟ فارم ګروپ دی. اوس کله فارم ګروپ ته زه هایټ ورکوم نو اتومات د انپوټ هایټ به موږ سره ډیریږي. ګوره زه راځم د فارم ګروپ ته وایم چې دی له هایټ ورکړه، څونه هایټ ورکړه، مثال 3 ریم. نو 3 ریم چې ما ورته ورکو، ګوره ور سره دغه فارم ګروپ هایټ هم ډیر شو او د انپوټ کوم هایټ هغه هم موږ سره زیات شو. که زه راشم ورته لیکم دا سلور کړه، نو ګوره د فارم ما لیکل فارم ګروپ ته دلته خو سوچ وکړه ښه ما فارم ګروپ ته لیکل دی، خو هایټ موږ سره د دې شانو ډیریږي ځکه د دې هایټ ما 100% ورکړو. دا 100% د خپل پیرنټ داخلو. د دې پیرنټ څوک دی؟ فارم ګروپ دی. نو دا ما ورته ولیکلو چې کله ریلوډ کوم نو ګوره اتومات د دې فیلډ هم موږ سره مکمل فارم ګروپ شو و هایټ شي هغه موږ سره زیات شو. وس په دې کې لږ سره چینجز راولو. دا څلور رمه چې دا ډیر زیات دی، دا به کم کوم 3.8 به کړم نو دا به لږ زره مناسب شي. اوس زه غواړم دا چې کوم لیبل ماخسته دا د فارم ګروپ نه لږ زره جدا وي، یعنی لږ زره باید مارجن ولري. نو زه راځم ورته وایم چې کوم مونږه دلته انپټس او سلیکټ او بٹن اخسته دی له مارجن ټاپ ورکړه، یعنی کدا انپټ دی، کدا انپټ دی، کدا دی، کدا دی او کدا سلیکټ دی او کدا بٹن دی، دوله مارجن ټاپ ورکړه. مارجن ټاپ چې ورکوم نو زه راځم ورته چې مارجن ټاپ او دا د سوی دا د مونږ سره وی مثال د خبرې 1 ریم. نو دا وګوره موږ سره مارجن ټاپ واسو خو 1 ریم ډیر زیات دی، نو دې ته بزول کوم 0.3 ریم. نو وس یو څه مناسب شو. نو وس وګوره دا موږ سره چې شو جدا شو. دلته وګوره ښه دې ته موږ ګوره دلته دې ځای کې نه دې وګوره دې ټاپ نه ګوره لږ زره فاصله راغله، دلته دې ټاپ نه لږه فاصله راغله. اوس کوم غواړو چې د دوه ترمنځ مکمل دا ګروپونه دي کنه، دا هر یو جدا جدا ګروپ کې نیول شوی دی. دا ګوري دا فارم ګروپ چې ما اخسته دا هر یو موږ سره جدا جدا ګروپ کې اخستل شوی دی. زه غواړم چې د هر ګروپ ترمنځ موږ سره شی موجودي یو فاصله باید موجوده وي تر څو موږ کولای شو دا کوم الیمنټس چې موږ سره دي هغه په اسانه سره دلته کنټرول کړو. نو دلته موږ شي نه استفاده کوو، دلته هم مارجن نه استفاده کوو. نو زه راځم ورته چې کوم موږ سره فارم ګروپس دي نو هغه له هم مارجن باټم ورکړه، یعنی فارم ګروپ دلته لومړی ګروپ دا فرست نیم او دا انپټ دی، دویم ګروپ لاست نیم او دا انپټ دی، دریم ګروپ ایمیل او دا انپټ دی. نو زه ټایم چې دی له مارجن چې دی باټم نه ورکړ، نو باټم نه چې ورکړي دا به دینه جدا شي دې سره او دا به دې سره جدا شي. نو زه راځم ورته لیکم چې مارجن باټم او مارجن باټم د سونه 1.5 ریم. نو دا مې ورته ولیکلو چې کله زه راشم ریلوډ کړم نو ګوره دا موږ سره چې جدا شو، خو دا کم دی، دا به مکمل 1 ریم ته واړو. نو اوس ورته وګوره هر یو جدا شو، دا موږ سره جدا شو، دا موږ سره جدا شو، دا موږ سره جدا شو، دا جدا شو. نو دا اوس موږ سره مکمل دغه فارم چې دا جوړ شو. اوس کله دې فارم ته موږ یو نوم ورکول غواړو نو هغه هم ته کولای شو. من فارم ته دنه راځم، دې فارم ته دلته یو h2 ټیګ اخلم، ورته لیکم رجستریشن فارم. نو دا ما ورته ولیکلو دا به موږ سره دلته راشي. خو چون دغه h2 چې دی بره هم مارجن لري او لاندې هم مارجن لري، د دې چې کوم بره مارجن دی هغه زه ختموم. نو دلته راځم چې فارم کې دنه موږ سره کوم h2 د په ټوله صفحه کې کوم h2 ځکه موږ سره دغه یو h2 د بل نشته، کوو بیا به تاسو له خیر چې دغه ځکه د h2 ده. نو دې ته به شو کې ته نو دې ته به ته ورکې مارجن نه به 0 وي شو، رائټ نه بم 0 وي، باټم نه چې دی نو باټم نه دی باید 1 ریم وي او لیفت نه دی موږ سره 0 وي. نو اوس زه دا ریلوډ کړم دا موږ سره په دې شکل جوړ شو. او زه غواړم چې دا سنټر کې نو راځم هم دې ته وایم چې دلته شاکه ټیکسټ الاین ټو سنټر، نو دا به موږ سره سنټر کې راشي. نو دا جوړ شو. بل د خغوالي لپاره موږ دا کار کولای چې د کوم ریډیوس دی هغه ورکړو. د فارم ته دن راځم او ته وایم چې بارډر ریډیوس او هغه د سونی مثال 0.5 ریم سیو او شکل را شو ریلوډ کړو. نو ګوره دا موږ سره دونه راغی. باکس شادو مرته ورکول غواړو نو هغه سره بلاخ شي. نو زه راځم ته لیکم چې باکس شادو او باکس شادو د 1 پکسل وی، دا د 1 پکسل وی او دا چې د 15 شل پکسل ورته لیکو او ګری دی موږ سره سیو. او کله راشم ریلوډ کوم نو ګوره شاته موږ سره شادو هم پیدا شو. نو دا موږ سره د فارم جوړول بټن ته تاسو جدا ډیزاین هم ورکول شي. مثال جوړ ته وایم چې کومه بټن د دین لري کومه چې د لري کوم نو دابل ته موږ سره سو شي. نو دا اوس موږ سره بټن به جدا شو. نو زه راځم دلته ورته لیکم چې موږ سره یوازې کومه بټن دا براوالي او دې بټن ته سټایل ورکوم. مثال بیک گراوند کلر ورکوم او بیک گراوند کلر ورته ورکوم مثال د خبرې ریډ او چې کوم پیډینګ دی هر طرف نه 1 ریم پیډینګ ورلا ورکوم. نو دا به موږ سره ډیره کم تشي او دې چې کوم بارډر دی هغه زه ختمول غواړم. نو بارډر بوله 0 ولیکم او چې کوم آوټلاین دی هغه هم زه ته ختمول غواړم، هغه هم 0 شي موږ سره. او د دې چې بل چې د موږ سره ټیکس دی هغه به موږ سره چې کلر د ټیکس یعنی د خط رنگ به وایټ شي موږ سره.
او بل چې د ټیکسټ ویټ د موږ سره ټیکسټ ویټ نه فونټ ویټ، نو فونټ ویټ به بولډ شي او لږ به فونټ سایز زیات کړو، نو دا به شي 1.3 em. نو دا موږ سره په دې شکل سره راغی. نو مزید که نور څه کار په کول غواړئ تاسو کولی شئ. دا موږ سره مکمل ریسپانسیو دی. ښه مکمل ریسپانسیو دی که دلته رایټ کلیک کوم انسپکټر راشم نو اوس ګوره وله چې صفحه کموم اتومات دی ورسره کمیږي ځکه دا مونږ چیش کې اخیسته دا مونږ په فلیکس کې اخیسته او فلیکس چې هغه مونږ سره مکمل ریسپانسیو دا چې څونه ته کمې دا به تاسو سره هغومره کمیږي او تاسو سره به هیڅ ستونزه نه راځي. نو په دې ډول مونږ کولی شو له فلیکس څخه استفاده وکړو، فارم په ډېرې اسانۍ سره مونږ کولی شو کنټرول کړو. دې ته بل کار داسې کولی شو نن سبا ډېر زیات عام هم دی او هر سړی استعمالي. نو دې لپاره مونږ به بل کار داسې کولی چې زه راشم دلته ووایم چې مونږ اکثره کوم انپوټ او سلیکټ دی د هغه بارډر ته چیه کړه 0 کړه، نو دې نه به بارډر لرې شي، آوټلاین هم ترې 0 کړه، نو آوټلاین به هم د دې 0 شي، نو هر څه ختم. و دې له زه یو بارډر ورکول غواړم نو زه راته متلیم چې بارډر باټم. نن سبا داسې یو سیستم ډېر استعمالېږي تاسو کولی شئ ترې کار واخلئ، هغه د 1 پکسل یې سالډ دی وي او ګرې دی وي. نو دا د موږ سره بله طریقه شوه. داسې هم جوړولی شي، مطلب اوس دا تا پورې تړلی چې هر څه تو غواړې ته په دې باندې کولی شي او کولی شي ترېنه استفاده وکړي. بل که څه دغه کول غواړې مکمل دا ستاسو واک کې دی، هر څه په دې باندې تاسو کولی شئ.